بیا د خواخ یو د انګور په انل میچ دا چې الله او د الله رسول یې خفه کړي هغه په یو مورچه کې ورته خواخې ولاړې او په بله مورچه کې ورته د سخر کا کارول درته وایم دی چې راشي دا انګور خو مېلمانه ده دا خو د زوی د زړه ټوکړه ده هغه خفه کوي مې او خپله ښځه م نشي خفه کولی نو دا سخر کاکا چې راشي او د ښځې د خواښې د انګور په اینل میچي د سخر کاکا رول پکې د ده پکې دا پکې امپایر وي نن چې زموږ مور خور په موږ سره ناست وي دعا کې وایي ربا هغه وخته پورې مرګ مه راوله څو پورې م د زوی د ورور پالنګ نه لیدلې ما ورته پوښتنه اوسه پورې مور خور ته دا ونه ښودل خاتم الانبیا په پالنګ نه دي ختلي ابوبکر عمر عثمان حیدر صحابه تابین تبه تابین ائمه اربع ائمه مجتهدین اکابر علماء دیوبند اولیا اتقیا واده کې په پالنګ نه دي ختلي ووایه پالنګ د هندوانو طریقه ده چا طریقه ده اور میرے نبی نے فرمایا من تشبہ بقوم فهو منهم ای حشر ما هم چه دا چا طریقہ دے اختیار کرا دا قیامت پر رب باغی سر پاسی حج نہ مکوا عمرے مکوا صدقات او خیرات نہ مکوا جہاد نہ مکوا تبلیغ نہ مکوا تبلیغ نہ مکوا حج نہ مکوا عمرے مکوا صدقات خیرات نہ مکوا پڑھم بھی سب کی منظور مکوا پوا ذکر دے دوانو طریقہ وکڑ کنا انشاء اللہ العزیز دا قیامت پر رب گاندھی سر پاسی گاندھی سرا بدی ہشان کی گاندھی سرا پرما کندرو کے بیان کو نہ میں پالک دین دوہ طریقہ دا اے چ بیان ختم شیو کا کار اگے ما تو چ مفتی سے ما تو پتہ نہ وا زما چ کلا وا دو کنا خپل کار گزاری راتا بیان کلا کار گزاری کنا طریقہ دا کنا مال الحمدللہ سی روزی لگے وی تاسو لگے وی کنا دا کار کرے تبلیغ کار دے بہرحال کار گزاری راتا بیان کڑا وی زما چ کلا وا دو ما تو پتہ او دا ماجور پجب کی راتا وی وی زو خیم دس اسمان تے جگ جگ کریو ما تاسو د خان شیر په واده کې دا مسله بوري دا چې پالنګ د اندوانو طریقه دا او دا کار چې په خلکو کې چا چام کړي په چا خلکو کې ښه دا کار چې له پالنګ دا اوس خو نشته خو زه خو دې پیژنم د پوندو نه هغه ټیم خو ته په ځان نه پوه دی اوچتې کا کټ پې مات کا واړو پې انډو پانډو باران کوي په مردان کې دا واده لک پانډو لري جامې ولشلې نالې ته ورځي کند ته ورځي دا پښتو دا دا حیا دا دا غیرت ته توجه پالنګ دندوانو طریقه ده نن نه پس پدې کلی کې پالنګ بند شو که مخ کې چا کړو او اوس خبر شو یا الله زما توبه ده په توبې سره ورته الله کړي ګنا ما دا پالنګ دندوانو طریقه ده وای دا چا طریقه ده دا چا ته یو طریقه بل ويم بس ما دې خلک دا واده لک په کرسي کې کینی او لاس ته ول رومالو تړي بنارسی پی واچی نخی خلق کئی کنا کئی اے دا دیڑا اس خوش جو خلق یادوں تا سو خونے یادوں خلق نخی کئی ودونے کی کنا ما تم برز معلوم دے ما دوزاری کس پنا بز لازر خیرے وورا زر ٹیمپریچر اس معلوم ما توجہ خلق نخی کئی لاس تا رومال تڑی پا لاس کے نکریزی لگی یا دی خلق دی لی یا لڈو ورکی دا ٹول دا لڈو غلب تا چرته خوراکونه که خو له وازه کې چاچی ورله نه خره وړه خبر خو نه مامي کشره خو الا ابي ژوندې دا ټوکره راغست دا غ بازار کې دا 3-4000 روپۍ رومال نه راوړي اے یو ته رومال تړي 2000 روپۍ باسه 3000 4000 روپۍ باسه 5000 او یو نه ها پتې خو عادي خو تړي خوشاله ټیک بل 1000 راکې زری ورته شماري ته جوړې د جمعه چاندې ثواب پنیت دین په تقاضا د الله د رضا د پاره ورک اے پرسمون ریواجونو سم قیامت ته یو دا واده والا لک پوخ ناستی او یو لن نخو کی لار شی بل نخ کشر لالا الا رازا کنا اما شر لالا سچا مشر لالا کی نی انکل منکل مامو تی سکتی پر لسر لگ دی پتراڑا پینو جاتی لگ دی پنجابی جان سے پر لسر لگ توجہ مامو راش کنا انکل کی نی انکل مامو او سپینگیری کی نی نخ کی لاس کی رومال والا تڑی بابا گان پیمانی وای کی نی کنا کی نی کلا کلا وشتیام وای کنا ویزیم کی نا ولی ما وای کنا په مونږه پوه شې نو خدا کارم کړی نو وای کنه ریشانه شې ویلې سپین سپین مو وایا که ژوند کوي توجه یا یا ته رومال تړی او په شکور کې خلک روټېګ دی دی پکې نکریزی ولګي خلک یادوم ښا او په هغه کې شمه ولګي خلک یادوم ښا او هغه شمه ګډي د اور احترام په اسلام کې حرام دی جسه د اور احترام آتش پرست کوي مجوس کوي مجوس ضرورت ته پر اور بلکې جایز دی اور بلکہ روجی پخی کا جائز دی چرگان پخی کا جائز دی اور حلوہ پخی کا پلم بخرا اللہ ما لمر اور جائز دی سورت دا پارا اور بل غدر این رسے اور بل پونا بلگی دی او اگا شن بگڑی ولی لوڈ شٹنگ دی بجلی لارا دا خیرن بچی کڑون دی پا 2021 کی این رسے اور لیٹونا بل پونا شتا دا شپی دا پارا نشم تا زورت شتا کوئی
دا مجوس طریقه دا من تشبه به قوم و هو منهم ای حشیر ما هم حشر باغی سره کیږي په سنت طریقه ودونه کول او چې په غانه بجانه وادو کې پډنګ ډون کنه پډون به ورځم خوشاله په دویم ورځم خوشاله په دریم ورځم په څلورم ورځ بیا د خواخ د انګور په انل میچ دا چې الله او د الله رسول خفه کړي هغه په یو مورچه کې وته خواخ ولاړی او په بل مورچه کې وته انګور ولاړی نو خواخ د عمر نډیری خبرو سره پوره سم خوځیږي زه ته پریکټیکل کتب هم ټیک ټاک والے پریده مړه توجه اخواخ وته چې ظالمي ظالمي ما پیدا کو ما غټ کو ما لوی کو زوی دی رانا واړو هغه انګوري وته او می غټ په ایمان د پښتنو کورونو کې دا کیسې شته او که نشته خلک یادوم خلک تاسو سما اولیاء خلک یادوم توجه توجه اوې د سخر کا کارول د توجه سموت لا توجه ماشاءالله اې د سخر کا کارول د توجه دې چې راشم دا انګور خو مل منه ده دا خو د زوی د زړه ټکونه ده اخه پکوي او خو او خپل خزم نشي خپه کولی نو د اسخر کاکا چې راشي او د خزم خا د خواخې د انګور پاینن میچي د اسخر کا کارول پکې د د پکې دا پکې امپایر دی دیو ته کړو چې اوټ او کړو نه ټاوټ اوټ نه ټاوټ اور دا و د کړي بر ته بیا و خان شیر روانې خپه کاوی دی توجه با دې په مینو په محبت راوستي مزګا توجه په سنت طریقه اوه چې په غانه بجانه وادو کې الله د الله رسول خپه کی نو سبا چې الله بچی ورکی بچیو باندې تاسو پلان کې دې کانسل کړئ چې دا غي باندې چرته پټې څنګه کې باندې ملایوي دي چې وات از مین چې دې مطلب څه دې مال سره د دې غانا بجانا اثر بعد کی اور یو لک وادو مې وادو کا مور پلان پرې ما چې نه مو کیسه مور پلان زما مور پلان دي وې مور پلان پرې نه دي وې مور پلان زما مور پلان دي او چې وادو شي پلان الاشي مور بلاشي خزنه مطلب نعمت الله ہوستا شری پرور قربان بلار علا مور سما غٹا بلا خز نعمت الله خز بیا بیا ملاوی کی وای مور بلار بیا بیا مور بلار بیا بیا مور بلار بیا بیا